سلام زمونږ د نن شپې خبري ساعت ته راغلی په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سره ټکو ته د ولسي جرګې پنځمه غونډه بیا هم بې پایلې پای ته ورسېده ایران د افغان کډوالو د قانوني استوګنې په اړه هوکړه کړې ده او پر حسن مبارک د ولسمشر براک اوباما غږ فرزاد لامیم او اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته د ولسي جرګې پنځمه غونډه بیا هم بې پایله پای ته ورسېده نن ټوله غونډه پر دې وه چې له سپینو رایو سره څه وشي خو بیا هم د خلکو استازي کومې پایلې ته سره ونه رسېدل اخوا د ولسي جرګې اوسنی لنډمهاله رئیس وایي چې محمد یونس قانوني او عبدالرب رسول سیاف د جرګې د ریاست د ترلاسه کولو لپاره یو بل ته خپل وړاندیزونه سپارلي دي د ولسي جرګې د پرانیستلو لپاره د ډېرو ورځو انتظار وروسته اوس هم د یو اونۍ په تېرېدو سره دغه استازي د ولسي جرګې د رئیس په ټاکلو نه دي بریالي شوي له بل خوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي چې د سپینو رایو په اړه د بنسټیزې حل لارې د موندلو لپاره دي د اساسي قانون پر پلي کولو د څار له کمیسیون څخه مرسته غوښتل شي اگر دوستان میگه قابل تطبیق نیست و اقتدار میگه است اینی مسئله است که راجع میشه به کمیسیون مستقل نظارت بر تطبیق قانون ما در جریان نبودیم در جریان صحبت آقای خانی استاد سیاف ما نبودیم وقتی که آمد منشیا با ما گفت که بود یک پیشنهاد شده یک به اساس یک تعداد وکیل صاحبا تالار را ترک کرده بود چون تعداد کمتر بود من نخواستم که جلسه ادامه پیدا کنم خو یو شمیر نور استازی له دې سره مخالفت کوي او د اساسي قانون پر پلي کولو د څار کمیسیون ته د دې موضوع لیږل د ولسي جرګې په کار کې لاسوهنه ګڼي بحث ارجاعی قضیه به نهاد بیرون از شورا معناش چیست؟ معناش پذیرفتن مداخلات از بیرون شورا در داخل شورا است. از خدا هم حیا کنیم، از مردم افغانستان هم اقتدار حیا کنیم، واقعا بیشتران این روز باید در فیصله برسیم که مشکل دیگه این روز باید باید پیدا بکنند. یو شمېر استازي د ولسي جرګې د رئیس د ټاکلو په وړاندې اوسنۍ ستونزه د ځینو غړو د شخصي او سلیقایي غوښتنو له امله بولي مشکل مشکل خود ما هست ما مشکل سیاسي و سلیقوي در داخل خود پارلمان داریم له بله پلوه د ولسي جرګې موقت رئیس وایي د دې شورا درې غړي د ځانګړې محکمې لخوا اوربل شوي نوموړی زیاتوي ولسي جرګې پرېکړه کړې چې دغه استازي د ځواب ویلو لپاره دې محکمې ته ورنه شي اوسنۍ ولسي جرګې مشروعیت نه لري له تیرو پارلماني ټاکنو څخه یو شمېر ناخوښه کاندیدان د دې خبرې په کولو سره د ځانګړې محکمې کارونه ستایي او خبرداری ورکوي چې که دغه محکمه د کوم باندني او کورني فشار لاندې رانشي او په صادقانه ډول خپل کار ترسره کړي د خلکو له پراخ ملاتړ څخه به برخمن شي یو شمېر معترض کاندیدان ادعا لري ولسي جرګې د کورنۍ او بهرنیو فشارونو په پایله کې خپل کار پیل کړی دی له بلې خوا دغه معترض کاندیدان که څه هم د نوي پارلمان یو شمېر غړي زورواکه کسان ګڼي ټینګار کوي چې باید د ولسي جرګې غړي د قوانینو په تصویب کې له شخصي سلیقو کار وانخلي آنگونه که ما تثبیت کردیم و آنگونه که اسناد و شواهد و مدارک این کار ناپذیر در نزد تعداد بزرگی از کاندیدان معترض وجود داره حدود 80 تن از وکلای ولسی جرگه افغانستان متهم به تقلب فساد و جل در نتایج انتخاباتی هستند لبل خو دغه کاندیدان په ټاکنو کې د درغلي کوونکو په وړاندې مبارزه په کار کې د ټاکنو د ځانګړي محکمې رول اغیزمن ګڼي او ټینګار کوي د دې محکمې پریکړه به د دوی لپاره د منلو وړ وي رول ایز محکمه آنقدر به سزا است و آنقدر مهم است که هر کسی که از این تخطی میکنه بغاوت میکنه از شریعت مملکت سرپیچی کرده دغه کاندیدان خبرداري ورکوي تر هغه وخت چې خپل حق ترلاسه نکړي خپل اعتراضونه په دوام ورکړي اخوا دولسن هغه کسان او صرفان چې د لوی څلنوالي لخوا په تیرو پارلماني ټاکنو کې په درغلیو او بډو کې په لاس لرونو تورن شوي وو نن د ابتدایه محکمې لخوا په نقدي جریمو او بند محکوم شوي دي خو په خپله تورن کسان وایي چې هغوی پرته له ثبوت څخه نیول شوي دي
دا هغه یو شمیر درغلی کوونکې دي چې څه موده مخکې د افغانستان د لویو څارنوالۍ لخوا په درغلیو او بډو اخیستو تورن شوي وو، او همداراز د لویو څارنوالۍ لخوا ولسي جرګې ته د یوه کاندید د لارې موندلو لپاره د 220,000 ډالرو په ترلاسه کولو تورن شوي وو. له دغو کسانو څخه شپږ تنه یې د محکمې لخوا په 15 کاله بند او 220,000 ډالره نغدي جریمې، دوه تنه له نغدي جریمې پرته په 1 کال بند، درې کسه په 3 کاله بند او 100,000 ډالرو نغدي جریمې محکوم شوي، او همداراز یو تن برات ترلاسه کړی دی. خو د دغو تورنو کسانو مدافع وکیل د څارنوالۍ لخوا وړاندې شوي سندونه سم نه ګڼي. پروتوکول موکلین هم فوتوکاپي می باشه. با کریمینال تخنیک تقدیم نشده، نظر کریمینال تخنیک هم وجود نداره. لا بل پلاو دغه محکوم شوي کسان هم د محکمې کار د قانون پر خلاف بولي. این خلاف ماده قانون اساسی است. دو، یک قوم شده مقابل ناموش نشده. یو موترس کاندید اسمت قانی حمیدالری چې دوغه محکوم شوی کسانو له نوموړي څخه هم ولسی جرګې ته د لارې موندلو لپاره د پیسو غوښتنه کړې وه. خو د نوموړي ادا د محکوم شوی کسانو لخوا له توند غبرګون سره مخامخ شوه. بین شو په حالات د نشه کې راغلی نو د فیګر شراب خوړلی چی خوړلی خو منتها دغه څرګندونې په داسې حال کې کیږي چې یو شمېر معترض کاندیدان پارلماني ټاکنې له درغلیو ډکې او نوی پارلمان نامشروع ګڼي. د شپې پر مهال د پوره امنیتي تدبیرونو نشتوالي د کابل ښار یو شمېر اوسیدونکو لپاره اندېښنې راپیدا کړې دي. دوی وایي چې پولیس دې په شپه کې هم امنیتي تدبیرونه ونیسي. اخوا د کورنیو چارو وزارت وایي چې پولیس 24 ساعته د خلکو په خدمت. دغه راپور د کابل شمال د امنیتي کمربند د خیرخانی تیم مسکن دوهم او دریم پروان تایمنی قلعه فت الله نیوی ښار شیرپور وزیر محمد اکبر خان دریم او څلورم مکریانو د هوایي ډګر پرواټ او د کابل د څرخی پله د امنیتي کمربندونو د پلټونو د پوستو د کار د څرنګوالي په اړه برابر شوی دی. تلاشی ها، گزمه ها و تدابیر امنیتی 24 ساعته شامل اجراءات پولیس می باشه. یعنی پولیس تنها از طرف روز مامور نیستن که برای 8 ساعت ایفای وظیفه بکنن، بلکه پلیس مسایی 24 ساعته دارن. لکه څنګه چې ونه د پلاتونو په ډیره پوسټو کې هغه شان چې د امنیتي ځواکونو لخوا د ورځې لخوا تلاشي کېږي، د شپې مهال هغه ډول پلاتونې نه تر سترګو کېږي. د کابل ښار له بېلابېلو برخو څخه برابر شوي دغه تصویرونه د کارپوهانو په باور د امنیت د ساتلو د څرنګوالي خود نه کوي. یو شمېر موټر چلوونکي چې د شپې لخوا کار کوي پر امنیتي تابعه او نیوکه کوي. در روز خوبی از سرکا بند از بیروبار از هیچ کس کاری کرده نمیتونه. هر کاری که میگنه شب سرکا فرصتی میباشه یا متردز است یا نفر اختطافتی. در رپورت دشپیل و بجود خد سهر تر سالور بجود کابل خط پا بیلا بیلو سیمو که در پلاتونل ترنگوالی خود نکنی. موگ در پلاتونل لزگون پوستو پا تیر دو سر یوازی پا دو پوستو که تراشن پارا و دورا ورسو. در بلی خواهیوش میرکار پر هم دمنی تیز وکر لخواه پر فیزیکی و عملیتی تابیاو تینگر کوی. اگر شما میبینین که این وظیفه از طرف شب درست انجام نمیشه، به معنی که غفلت هستن، که غفلت میکنه قوا، نظارت صحیح نمیشه، رهبری نمیشه قوا، باید اخلاق پر شه، ورنه مردم آرامش روحی خود از دست میدن و خطرناکترین حالت وقتی است که مردم اعتماد به امنیت خود نداشته باشه. اوز د شپې 3 بجې دي او موږ یو موټر تعقیبه دغه موټر د تلاشۍ لوې پوستې تیریږي. دا هم د کابل په شمال او شمال ختیځ کې د امنیتي کمربندونو د تلاشۍ څرنګوالی دی. از طرف شاو زیاتر باید که باشه که شاو بیخی میبینی سرکا خالیه، از طرف روز بیخی زیات از دیگه. دغه رپورت د ورځې لخوا د امنیتي ځواکونو لورې د پلټونو د څو تصویرو په خپرولو سره پای ته رسوو. ایران تر یوه بریده په دې هیواد کې د افغان کډوالو د قانوني استوګنې په اړه هوکړه کړې ده. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند د دې خبرې په کولو سره وایي چې په ایران کې د افغان کډوالو د اوسیدلو د ستونزې د حل لپاره د دوی هڅې دوام لري. د بلې خوا نوموړی وایي که په مصر کې افغان زده کوونکي له ستونزو سره مخامخ شي بیرته به افغانستان ته راوستل شي. په مصر کې له اعتراضونو او نارامیو سره په یو وخت یو شمېر هیوادونو له دغه هیواد خپل محصلین وویستل. افغان حکومت هم په مصر کې د محصلینو د خوندیتوب لپاره د جدي اقداماتو خبره کوي. ویل کېږي چې په مصر کې په اوسني وخت کې 200 تن افغان محصلین په زده کړو بوخت دي. پر انتقالشان هم اقدامات روی دست است که اونها را در صورتی که حوزه حاد شوه مشکل امنیتی
حیات مسئله افغانستان تهدید بکنه به صورت جدی، اونا را ما به افغانستان انتقال میدیم. در بل خواهد بحران چار وزارت یو ظلبیت در ایران حکومت سکواری چی پجیمی که افغان کدوال در حواده و نفسیم در دی وزارت وایندوی ایران پا دغا حواد که در افغانان و در قانونی اصیدو پا آنتر و بریده موافقه کردی. در مورد قانون من شدن سایر ادب افغانی که در جمهوری اسلامی ایران است با مقامات جمهوری اسلامی ایران هم صحبت کردیم، اونا موافقت دارن، یک مقدار تلاش شما میست که اونا دارای مدرک شون مجاوز اقامت پیدا بکنن جمهوری اسلامی ایران. دغه څرګندونه په داسې حال کې چې افغان کډوالو سره تل ایران د ناوړه چلند په اړه رپورټونه ورکول کیږي. د ملګرو ملتونو د شمیرو له مخې تر ټولو زیات افغان کډوال په ایران او پاکستان کې اوسیږي او لاملونه یې په هیواد کې وزګاري، بېوزلي او ناسم امنیتي وضعیت بلل شوی دی. د ګلبدین حکمتیار تر مشرۍ لاندې حزب اسلامي ځانمرګي بریدونه غندي او هغه ناروا بولي. د دغه ګوند رسیال له ټولو نیوز سره په یوې ځانګړې مرکې کې ویلي چې د ملګرو د ملکي وګړو وژل ناروا عمل دی او ګوند یې ټول هغه بریدونه چې له عملیې ملکي وګړي وژل کیږي غندي، ځکه چې د اسلامي ارزښتونو پر خلاف دي. دا ګلبدین حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي مرستیال قطب الدین هلال د ځانمرګو بریدونو او چاودنو له امله د ملکي وګړو وژل کېدل د اسلامي شریعت پر خلاف ګڼي. د بیګنا خلکو وژل څه په انتحاري شکل او څه د یو ټوپک په مرمۍ دا یو ناروا عمل دی او دې ته هیڅوک نه شرعي ویلی شي او نه اصولي ویلی شي. او په جماعتونو کې، په مدارسو کې، په عامو ځایونو کې عملیات کول، بمونه ایښودل یا انتحاري عملیات ترسره کول دا د اسلام له نظره قابل د منلو نه دي. ښاغلی هلال د ځانمرګو بریدونو اصلي لامل په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو شتون ګڼي او وایي تر هغه وخته چې بهرني ځواکونه له هېواده ونه وځي دغه راز بریدونه به ترسره کیږي. بعضې وخت دا عملیات کیږي په ځینې ځایو کې، هغه دغه د خارجي قواو موجودیت دغه انګیزه جوړوي چې دغه خلک دغسې تهلوکې ته ځان مخ کیږي. حزب اسلامي په داسې حال کې د ځانمرګو بریدونو غندنه کوي چې تېره اونۍ د وزیر محمد اکبر خان سیمې په یو پلورنځي کې له چاودنې وروسته هارون زرغون چې ځان د حزب اسلامي ویان معرفي کوي د دې پېښې مسؤلیت پر غاړه واخیست. په تېر میلادي کال کې د نړیوالې ټولنې او د امریکا د متحده ایالتونو له خوا کابو 15,000 پولیس روزل شوي دي. د کورنیو چارو وزارت دا مني چې د نړیوالو ځواکونو لخوا د افغان پولیسو روزلو د هغوی په کارونو کې مثبت اغیزه کړې ده. د دې تر څنګ نړیوال ځواکونه هم وایي چې د هغوی روزنې ښه پایل لرلې ده او په بریالیتوب سره پر مخ ځي. ډګرمن مایکل لوس چې د افغان پوځیانو د روزنې په برخه کې کار کړی وایي د افغان امنیتي ځواکونو په تیره بیا د ملي اردو پوځیانو د روزلو کار له تمو زیات ښه پر مخ ځي. د افغانستان د کورنیو چارو وزارت وایي د پولیسو پړاویزه روزنه د دې لامل شوې چې ډیر خلک د دغو ځواکونو په اړه مثبت نظر ولري. از آغاز سال 2001 تا به سال 2010 به این اندازه یا به این تعداد پولیسی که در سال 2010 تعلیمات دیدن بی سابقه است. وزارت داخل افغانستان در حمایت جامعه جهانی توانست در سال 2010 35,000 پولیس را تعلیم و تربیه بکنه که کاملا بی سابقه است. مایکل لوس چې د امریکا په کنزاس پوهنتون کې خبرې کولې د افغانستان امنیتي وضعیت د پخوا په پرتله ښه وباله. له بلې خوا جنرال ویلیام کالدویل چې د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې مشري پر غاړه لري وایي د افغان پوځیانو د روزنې بهیر په چټکه توګه پر مخ ځي. د هغه پر وینا نړیوالې ټولنې په تیرو اوو کلونو کې د افغان امنیتي ځواکونو د روزلو او سنبالولو لپاره کابو 40 میلیارده ډالره لګولي دي او په پام کې لري چې په همدې کچه پیسې په راتلونکو دوو کلونو کې ولګوي. که څه هم د کورنیو چارو وزارت د دغه پیسو د دقیق شمیر په اړه څه نه وایي خو تاییدوي چې د پولیسو د سنبالولو بهیر پیل شوی دی. تجهیز و تسهیل پولیس افغانستان آغاز شده ولی الی اکنون ما به تجهیزات بیشتر ضرورت داریم، ولی دقیق است و در این مورد تعهدات خوبی به وزارت داخل افغانستان صورت گرفته که در این قبال وزارت داخل افغانستان حمایت میشه. جنرال کالدویل ویلی په وسنی وخت کې افغان ځواکونه د 2 میلیارد او 200 میلیون ډالرو په ارزښت وسلې او مهمات په واک کې لري. نوموړی وایي د افغانستان هوایی ځواک شپږ 500 الوتکې لري او په پام کې ده چې لا زیاتې الوتکې ورکړل شي. ټاکل شوی ده د راتلونکي کال په اوړي کې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو کرار کرار وتل پیل شي.